و مبین صاحب سبا ورځ چې مثلا ستاسو مېرمنه یا ستاسو لور هغه په حساب بیماره شي نو هغه به نارینه ډاکټر ته تاسو خوښوئ چې ویسئ که ښځینه ډاکټر ته تاسو خپله ووایئ مبین صاحب. زه ښځینه ډاکټر ته یې وړم خو چین نه ښځینه ډاکټران یې راولم دې کې څه خبره ده. د چین نه تاسو ډاکټرانې راوړئ که ښه ده که خپل په افغانستان کې تاسو ډاکټرانې ولرئ څو پورې به تاسو دلته خو چې دا 12 وایي پوهنتون وایي خورې ډاکټري زده کړي هېڅ ته رانه تښتي بل ملک ته ځي څه باید داسې تعلیم پرې کوو واله جدي تاسو وایي یعنې هېڅ تاسو جدي درته وایم قسم ده دا اوس ګوره خورې دا اوس موږ د غاښو زنانه ډاکټره نه لرو 20 کاله پوهنتونونه وویل ستا شیخه زنانه ډاکټر د غاښو نسته کیم وروره ما خپل ابو ور وستلی و هغه خراب غاښ یې پرېښي و جوړ یې دوه ته یې ایستلي وو. مبین صاحب کله چې داسې ایمرجنسي مریض تاسو ته پیښ شي تاسو چې تر چینه ځئ تاسو زنګ وهئ تاسو ډاکټر راغواړئ هغه مریض به خدای نخواسته تاسو لاسه ورکوئ. چین ته نه بیایم له چین نه ډاکټران یې راولو دلته زنانه ډاکټران یې راولو ارزان هم دي اوس پوهېږم یعنې په دې معنا ده چې یعنې تاسو هېڅ نه خوښوئ چې یعنې جونې زده کړې وکړي مکتب ته لاړ شي پوهنتونونه ووایي یعنې خورې چې ویم وایي ما درته ویلې دا ډاکټر او انجینره چې دی ځي له افغانستانه چېشته یې پیوایم چټي د حکومت بودیجه پرې مصرف کړم. مبین صاحب محترم تاسو ورته زمینه د کار مساعده کوي تاسو ورته اسلامي حق او حقوق ورکړئ چې هغوی د ونې تخلي اسلامي حق او حقوق ګوره د کار زمینه خو داسې د خورې اوس ته ټیکټار چلولی سې بټۍ کې خښتې وهلی سې